شغلی پچا مری دے کنا نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مزار تب سر چا کتے نشوے یو دی دلیلونا یو دی یرا ورکون کی یرا ورکون کی مخ کے انبیاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا پس اہاں مسلمانان دی چا یو بل نصیحت کے الک گورا دا کارما کو گناہ دے اللہ با دربان دے عذاب را ولی دی تے یرون کے ہو الک چرس مس کا گورے خا او جون بدی تباش الک غیبت مکا او گورا بیا بل نیک عملوں نا طول ستا بل ورزی دی تے یرون کی ہوئی او دا یرون کے آواز مولا نہ دے ہر چوک تے چ چوک کم دے نصیحت او دخی خبر خبر کیں ا یرون کے دے اللہ فرمائی چ نہ دلیلوں نہ فائدہ ور کیں نیر ان کی فائدہ اور کبھی ہاں قوم تچاغا ایمان نہ لری یا نہ روی چو قرآن باندی ایمان نہ روی اگل اللہ دلائل فائدہ اور کئی تو لو رزمان مرس پر میں خطا پورتا کی گی خودے پر غور نکے و حالان کی ٹھولو نہ لوے عبادت چھ دے آگا تا دبور دے چھ سڑے دن مر پر بارا کی سوچو کی چھ دا چنگ چیزی او دا چنگ گرزی او پدی آست پدی خلا کے سیاری دی زمکہ دا مریخ دے مشتری دا سورج دا ٹول نا لوئی ماخیر سورج دے نمر چھے دے او سپوگ میں دا دا سیاری پدی خلا کی تاوی او دا دا سائنس دا معلومات لکا بنا شریعت خو پدی خبرو بحث نکی ندا سی خوش خبرو کی شریعت سکار لے خود سائنس دا تحقیقاتو نا دا معلومی گی چی 5 کروڑ کالو شو چی دا کائنات کی دا سیاری تاوی او دا خپلو منز کی دا جنگی گی سنگنا یا رب اللہ رجیو دمرا لوئی شیر دا زمکی سر جنگی دا او دمرا دا مکاو دا جنبن نلوئی تاوان بکی دا اگا زمکی سر خواکی تیر شو او نلگی دا زمکی سر تو شیر دا خلانا دا روان څوک دا سوچ کوي چې دا څنګه بچ شه دا سیارې څنګه نه جنګېږي په دې هوا کې چې دا ځمکه څومره ده د دې په څو چنده لمر غټ دی فلانی شی دومره غټ دی فلانی دومره غټ دی او دا سیارو دنیا چې ته وګورې ستا به عقل داسې وخوځي چې سړی په دې تدبر وکړي چې دا څوک چلی دا کم مولا دی چې سیاره یې تړلې ده چې د بلې سیارې سره ټکراو نه شي زما مولا ما ته وایي چې تا ته زه تبه تاړم ما که تدبر د الله په کایناتو کې کولی ما به سوچ کړی وی چې دا نمر و دا سپوږمۍ و دا مریخ و دا پلانی و دا پلانی دا چا تړلي دي مولانا صاحب چې یو بل سره ونه جنګېږي چې مولانا صاحب ما ته وایي چې هغه الله تړلي دي نو زه به ورته یم چې ښه دا تبه هم ته مه تړه هغه به یې وتړي او ډېر لوی ساعت دی خو مونږ تدبر نه کوو زمنگا عبادت سے شہد اللہ حافظ تا عبادت نہ تا عادت تے عبادت دے تو ہوئی چھ پیو یو ٹکی تغور تے چھ پشواروس کے 50 رکاتا نفل کرے یا 100 رکاتا نفل کرے بی خیمہ کوا صرف 2 رکاتا ہوگا خو پہاگی کی تو دمرا تدبر ہوگا دا هغه په معنی کې ته دومره سوچ وکړه چې هر ټکی سره ستا تصور بره لاړ شي ته ګوره چې دې 2 رکعاتو سره ستا څومره کار کی نو اصل عبادت قرآن کې چې الله فرمایلی دی افلا یتدبرون القرآن الله فرمایي دا خلق سوچ ولې نه کوي په قرآن کې چې دا چا کړی دی دا چا کړی دی یره ځمکې دي اسمانونه دي لمر دی سپوږمۍ ده بارانونه دي سیلابونه دي یره دا سیلابونه سږ کال راغله دومره تاوان یې وکړ یره دا هر کال ولې نه راځي او په دا هر چا ولې نه راځي یره چې لوی لوی پلونه یې وړل یره دا عام کورونه ولې نه وړي یره پلاني ځای باندې وخته یره په دا فلاني ځای ولې نه خیږي دخته دا بر دا سوچ کې چې څومره عبادت پروت دی لوی ده الله پراته ده الله تا نه دا غواړي ته ټوله ورځ دې سوچ کې یار پلان کی کنی کی یو دم گره رہے گا نوش نا دم کئی او بیاد آبی تشہیرم کئی پا موبائلم خلق دوائی چیزو پی ٹک شو یار دا کینسر علاج کی
تو ټول ورځ د مخلوق په لویا کې لګیا یا دا د کی پلانټ تعویزګر یو ډېر د ټاپ تعویز نه کوي دا کم خلک چې ایمان نه وروړي توحید کې تدبر نه کوي او یو کال ته زندگی ورسېدا دا سوچ نه وکړي چې دا مر څوک چلوي او دا سپوږمې څوک چلوي دا ځمکه او دا سیارې څوک چلوي او دا د یوې بل د ټکراوي دلونه څوک بچ کوي او دا سمندرونه دریابونه د چا لاس کې دي چې په بعضې ځای ورخېجوي او بعضې ځای نه اړوي دا سوچ دې نه دی کړی او ټوله ورځ دی دا وایي پلنکی تبه تړي پلنی پریان تړي پلنکی دا کار کوي د کائنات په دومره غټو خبرو کې سوچ نه دی کړی نو الله فرمایي دا خلکو ته ایمان فایده نه ورکوي نو بیا به څه کوو الله آخري خبره ده الله فرمایي دې اسانه فرموله ده فهل ينتظرون نو دوی انتظار نه کوي الا مثل ایام الذین مگر په شان د واقعاتو د هغو کسانو خلو من قبلهم چې تیر شوي دي مخکې د دوی نه الله فرمایي دا دې ته انتظار کوي چې لکه څنګه په عاد باندې عذاب راغی چې دوی باندې راشي دا دې ته په انتظار کوي چې د اسرائیل راشي او د چټ مات کی الله فرمایي پخوانی قومونه چې څنګه لاړ لعنتونه پرې ورېږي پته خو چاته نه لګي کنه دا خو خوشې خبرې دي تاسو به ډېرې اورېدلې یاره پلنکیږي کې یو ولي خښته ده هغه باندې بلینډې را پرېوسي موږ ته بلینډې وایو چې تاسو سوي داسې شمې شمې کنه شغلې شغلې ټکی ورته صحیح ده یاره په هغه باندې پر را پرېوسي هلکه دا څه شی دي مړه ته اولیاو باندې د نور اولیاو د طرفه سلامونه راځي او رحمتونه ائها چې شغلې په چا ورېده کنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم مزار ته به سره چا کته نشوي دومره شغلې به ورېده چې شغلې ورېده او چا لیده د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مزار مبارک نه به تصویر چا ځکه چې کوم ځای کې رڼا وي هغه نه تصویر نشي اخیستی ته وګوره چې کوم طرف نه بلب وي یا نمر وي د نمر طرف نه ته ودرېږه او بیا تصویر وباسه ته به تصویر کې نه راځي د نور رڼا به دومره زیاته وي چې ته به تصویر کې نه راځې او لمر ته مخامخ شه تصویر وله دې اخ طرف نه ودرېږي بیا به ستا تصویر وځي نو که چېرې داسې شغلې ورېده او بیا خلکو لیده نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د قبر باډو ویډیو نه کېده دا خو بس پخوانه جهالت او ګمراهي او د ساده عوامو غولول راغلي دي له پلنکي قبر کې دا کرشمه ده او پلنکي کې دار اورو جی پلنکي بابا کې چا په مې خیر دی لکه تا خو یې چې دی ټولې دنیا ته دبې ښه کوي تا وې سوالونه قبلوي او دا سړی د بم نه ځان نشي خلاصوی چا بم راوړی و په پلنکي قبر کې کېښو وړاوې کړی یې چې دا د الله ډېر غټ دشمنان دي نو ته دا غور نه کوې چې دا بابا دا چا چې بم راوړلو دا سړی نه نیوی شو نه اشاره شو نه یې چیغې خپلو ملنګانو ته والی شوې چې پلنکی راغلی دی او زما په درګاه کې بم ږدي نو چې یو بابا خپل ځان د بم نه نشي خلاصوی هغه به تا حاجتونه پوره کړي تا تدبر نشته الله فرمایي دا خلق صرف د هغه لعنت په انتظار دي چې پخوانو ورېدلی دی د سره خوا کې قبر کې خلق پراته دي د سره خوا کې ادیره ده د ده وړاندې وروستو ادیرې دي پلار یې پروت دی مور یې پراته ده تره یې دی نیکه یې دی خان دی بابا دی ملا دی شیخ دی هغه سره قبر کې څه کېږي په هغه لعنتونه ورېږي که په هغه رحمتونه ورېږي د ته پته دی څه وایي یاره الله به بخلی نو الله فرمایي دی انتظار کوي چې دی همغه شي هغه باندې چې څه ورېږي دی د هغې ورېدو په انتظار دی مه کوه په ده بم راشي نو الله فرمایي دا انتظار مه کوه مخکې نه ځان جوړ کړه چې بیا مخکې کمتنی دي هغو سره چې څه کېږي اته چې ته نه یې خبر چې هغه تا سره ونه شي